بختور خزه ده چې اولی لور او زه ګوله دا ډیره بختور او مبارکه خزه ده چې ستا خزه لور او زه ګوله ښه بختور خزه ده دا زمه مفسرین حضرات ځکه الله اناث مخکې کړې ده خزه مخکې کړې ده او دا نقطه د تفاسیر لاندې اکثر مفسرین او د آیات لاندې لیکلې ده چې نبی اسلام له الله سلور لوریانې ورکړې دي او درې زامن او هغه زامن هم په وړوکوالي کې لاړه د نبی اسلام ټوله وابستګي د لوریانو سره شوه ما وی تاسو د نبی اسلام زندګۍ ته لږ بوزم تاسو به اورېدلي چې فاطمه تو زهرا دا د نبی اسلام لور وه او د فقر دا عالم و چې د نبی اسلام مبارک داسې حال به چې مهر نبوت به ښکاره کېده کپړې به دونه نه وي اکثر به سینه د محمد رسول الله ښکارېده د فقر به دا عالم و خو نبی اسلام چې کله دا خپل لور ودوله نو سخونه د فقر عالم و نبی اسلام حالت د فقر کې د ټولو نه زیات زور کړی دی او د فاطمه الزهرا حق ادا کړی دی او بیا پیغمبر جمله وفرمایله چې الفاطمه بدعه مني دا فاطمه زما د محمد رسول الله د وجود د ټوټو نه یو ټوټه ده او تاسو ته یو عجیبه خبره ولینه کوم چې کله به فاطمه د جناب محمد رسول الله کور ته راغې ما ولیدل چې امام الانبیا به فاطمه الزهرا ته ودرېده د نبوت والا اوږو نه به صادر کوس کو فاطمه الزهرا ته به واچو او کې به ناسته تا ته هغه خبره ولې ونه کړم چې زما پیغمبر به په سفر باندې ته نو اول به د فاطمه دروازه ډبولا اواز به وک لوري ز په سفر زم ستا اجازه شتا د لور د طرفه به اواز راغی ها بابا جان اجازه شتا چې د سفر نه به واپس راغی د ټولو نه اول دروازه به د فاطمه الزهرا او ته پیدا بچیا زه د سفر نه رالم فاطمه الزهرا به ګویا چې کټ تیار ک پیغمبر به کینو اواز به وشو بابا جان ته د سفر نه راغلی په کار دا وه چې ته کور ته تللی وې ته د لور کور ته راغې جناب محمد رسول الله وفرمایل ها په سرزمینې کائنات کې په ټولو کې په اولاد کې ګران اولاد ما ته لور خور ده زما محترم دا د پیغمبر خبره کوم دا د چا خبره کوم دا د پیغمبر خبره کوم نن ته وګوره بعضې پښتانه ما د اواز واورېده بعد یره چې د لور خور په کور کې جیزه اوبم نسکما بعد جاهله پکې دومره شته د لور خور د کور اوبم نسکم اوبا ما وی د پیغمبر نه لوی سړی سه د پیغمبر نه لوی مرتبه والی چې د لور خور په کور کې اوبم دا تا ته کوم مولا ویلې دي دا تا ته کوم رواج او کوم کتاب ویلې دي چې د لور خور په کور کې اوبس کلم ناجایز دي او دا خبره ولې کوي خبره وی لور خور کور کې اوبس کنه نسکم چې بیا برانه حق او غواړي او تاسو ته یو خبره کوم ناشنا خبره کوم اولاد دستا دولس پیدا شو شپاڑس او شل بچی دے نوجوانان پیدا شو اللہ وی سو مرتبہ نہ ملاوی گی ثواب نہ ملاوی گی پدا بچو بان جنت نہ ملاوی گی دا مسلم روایت ہوا نبی علیہ السلام مبارک او فرمائے چھے دا کم انسان دو لوریان پیدا شوے او دا دو لوریان پرورش اوک او دای وادکڑے زما دا پیغمبر دا طرف نه گارنٹی او جملہ دا زما دا پیغمبر پا پختو کے دا تاویم زما دا پیغمبر دا طرف نه گویا چھے اعلان جنت دی زما محترم یو صحابی را پاسې د الله رسول چې د چا یو نورې نو بیا نبی اسلام او فرمایل چې د چا یو نورم پیدا شوه پرورش یې وکړه لوی یې کړه واده کړه او حق یې ونه ورکړه دی به ما سره په جنت کې داسې لکه دا دوه ګوتې داسې کورې دا دوه ګوتې داسې دا نو تا ته زویمه که بچی دې نارینه د شلم پیدا شو جنت پہ باندې درته نه ملاویږي او کلور د یوم پیدا شوه زما پیغمبر جمله او فرمایله چې الله پہ تعالی د جنت ټیکټ ترکې زما محترم منگو تاسو اگورا لور خور بانے تنگی گو زما محترم جابر بن عبداللہ فرمائی وی زما والد محترم ترسو جو ما تاسو ایرو چی عبداللہ کل پا احد کی شہید کے دو نو ما تے وسیعت اکا بچیا تے یوی او خوریان دے نہ دی بچیا زتا تا وسیعت کو ما چی اول بابا نے قرض دے رہا دا دا قرض ادا کا او کد اغین باوجود تاسو اگتل نو بچیا دا دی خوین دو حقوق ادا کا او دا دینا پس سخت خبرم کو بچیا داستان نه خوین دی او دا تا ته ناستی دی د دې بل اثر نشته دا تا ته ناستی عبد الله په احد کې شهید شو
داس شهید شو چې فکر وسره د لوریانو چې رب زما د نه لوریانو بس کیږي الله ز ډیر فقیر ما خو بیا مم دا وعده ده که پات شم د لوریانو لبا حقوق د اولاد نه زیات ورکم په داتمه کې د احد په غزا کې شهید شو گویا په دا مخ باندې د تور گزارونه شو چې قتل دا جابر رامن دی وي رومیالی نیول دی پیغمبر جمله او فرمایله او جابر چرت روانه د الله رسول د پلار په مخ باندې مې د تور گزارونه شوې دي زم دا صادر د پلار په مخ باندې اچو زما پیغمبر جمله او فرمایله جابر استاد صادر اچولو ته ضرورت نشتا د اسمان نه زما رب دو پرختی را لګری دی او وزر په خوري کړی دی زما محترم صادر اچولو ته ضرورت نشتا دا ولی هغه اعلان وکړ چې زما نه لوریانې دي او دا نه لوریانو که زپات شم او په دا غزا کې شهید نشم د الله نه مدا دغه چې دا نه لورو حق به ورکوم حق به ورکوم او تاسو وګورئ د ما محترم زه یو جمله ویم که ستا یو مرله کور پاتې شو او خویندې دې وي یو مرله په هغې کې ته اوسېدې خویندې دې وي او پلار دې مړ شو نو تا سره حصه نه وه دا کور وله خرڅ کړه دا یو مرله کور خرڅ کړه ځان کرایې ته ترانسفر کړه او خپلې خور له حصه ورکړه